جائز ملت روان دی انشاءاللہ ہمیں جائز آخر دا جی روان شو نا نا راځه دی خوای دی غو دې نه ښکار راځه دا ایجاد له خیره بس مونږ نو رخصت واس او ان شاء الله دا غو روان دي مخامخ اجازه روان دي ان شاء الله کونټر بس پاس کی نو بس لاړ ته لاړ نو بس اجازه واه تاسو وله حاضر حاضر ته لاړ نو ما پرې دې نه وړم ګورې کې پاسپورت ورکړه اجازه له خیره لاړ رخصت شو زمونږ نه موږ ملیشا کوالا لمپور ایئرپورټ کې اجازه وراوسته او بس اخیری کونټر نه وړ زمونږ سره رابطه ختم او ډیره مهرباني ان شاء الله نوی نوی ویډیوګانو لپاره به بیا تاسو سره ماتی وي ډیره مهرباني ډیره مننه الله پام زين زين دخل
pas m'a coûté, j'ai déjà son mandat moi. Gore punna padiwa, but ripunna kada. Ata mawili maji, na tawrasi.